جوړ تازه میرمن خبرونې ته ستړي مشي د خبرونه کې په افغانستان کې د نادولتي موسسو د فعالیت بندیدل یا ځنډول د ښځو او ماشومانو ژوند څومره زیانمنولی شي؟ نو که په یو حالت کې په یو وخت کې دا ټول موسسې خپل دا کارونه بند کړي، نو دا ملل متحد په یوازیتوب باندې نشي کولای چې ټول افغانستان ته کوریج وکړي، او هغه وخت کې موږ به وګورو چې دولتونه نه به اوازونه اوچت شي. ولې میرمنې تر ډیره د بې خوبۍ له مشکل سره مخامخېږي او حل لارې ورته څه دي؟ کورنیو کې که د دوی مېړونه وي که ورونه وي او که پلارې وي نور وي، دوی سره باید ډېر کومک وکړي. دوی د موقعات په اساس باندې باید منظم کار وکړي او منظم خوب ولري. دوی اکثره وخت هغه مېرمنې چې دوی ماشومان لري شپه سبا کوي د ماشوم سره. د یوې داسې پیغلې کیسه چې په خپل شخصي لګښت یې یو شمېر مېرمنو ته روزنیز مرکز جوړ کړی دی. اوس ماشاءالله زه داسې شاګردان لرم چې کم ډیزاین زه دوی ته د عکس د لارې ښکاره کړم، دوی کولی شي چې هغه جوړ کړي. او دا چې وروستیو کې د افغان نجونو د زده کړو په ملاتړ ګڼې سندرې بللې شوې دي. میرمن خبرونه از شازیه حیات تاسو ته وړاندې کوم. نور جالب مطالب هم درته لرو، نو هیله ده تر پایه زما ملتیا وکړي. پایل په روانه اونۍ کې د ښځو اړوند څو مهم خبرونه. د استرالیا، کاناډا، ډنمارک، فرانسې، جرمني، ایټالیا، جاپان، ناروی، سویزرلند، نیدرلند، بریتانیا او امریکا بهرنیو چارو وزیرانو او همداراز د اروپایي ټولنې جګپوړي استازي افغانستان کې د طالبانو حکومت لخوا په کورنیو او نړیوالو نادولتي ادارو کې د ښځو د کار پر بندیدو ژوره اندېښنه ښودلې ده. دوی په یوه ګډه اعلامیه کې ویلي چې د طالبانو دا بې پروا او خطرناک امر هغه میلیونونه افغانان له ګواښ سره مخامخوي چې د ژوند د دوام لپاره پر بشر دوستانه مرستو تکیه دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي ویلي دا محدودیتونه د توجیه وړ نه دي، له بشر حقونو سرغړونه ده او باید د طالبانو دا پریکړه لغوه شي. د روانې ډسمبر میاشتې په 24مه د طالبانو اقتصاد وزارت په یوه مکتوب کې پر هغو ښځو تر دویم امره د کار بندیز ولګاوه چې په کورنیو او بهرنیو انجوګانو کې کار کوي. په دې اړه پراخ بحث لرو، خو اوس یو څو نور خبرونه. په ناروی کې میشت د بشري حقونو یوه ایرانی سازمان ویلي په ایران کې روانو اعتراضونو کې تر اوسه لږ تر لږه 460 تنه وژل شوي. د دغه بنسټ په خبره چې سل نیول شوي لاریون کوونکي د اعدام له خطر سره مخامخ دي. د دغه سازمان د معلوماتو له مخې د ایران په لاریونونو کې د وژل شوو له ډلې 46 تنه تر 18 کلنۍ کم عمره دي او 9 پکې وړې انجونې دي. بلخوا بی بی سی دا په ایران کې د وروستیو حکومت ضد مظاهرو په ترڅ کې د نیول شوو ښځو د جنسي ځورونې په اړه جزئیات ورکړل شوي دي. ایران کې نږدې 4 میاشتې کېږي چې د اجباري حجاب او د پولیسو په بند کې د یوې ځوانې مېرمنې د مړینې په غبرګون کې لاریونونه کېږي چې سل لارې مېرمنې دي. د پاکستان ستره محکمه وایي که یوه واده شوې ښځه د مېړه له لاسه یا په خسرګنۍ کې ځان خوندي نه محسوسوي، کولی شي د نکاح فسخه کولو لپاره محکمه کې دعوا وکړي. د سترې محکمې په تفصیلي پریکړه کې راغلي داسې تګلاره یا رویه چې د ښځې لپاره د ذهني او فزیکي تشدد زور زیاتی لامل کېږي، ګډ ژوند تیرول ورته تریخوي او ناشونی شي، نو دا د نکاح د فسخې لپاره د دعوې حقداره ده. دا لندن دی، تاسې د بی بی سي پښتو راډیو میرمن خبرونه اورئ. په افغانستان کې طالبانو پر ښځو د بندیزونو د لګولو پر دوام اعلان کړی چې ښځې نور پر ټولو کورنیو او بهرنیو موسسو کې د کار کولو اجازه نه لري. د دغه پریکړه په غبرګون کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي د طالبانو دغه فرمان له افغانستانه د ښځو له منځه وړلو کې یو بل ویروونکی ګام دی. ملګرو ملتونو ویلي دا د ښځو اساسي حقونه تر پښو لاندې کوي او انساني کړکیچ لا سختوي. افغانستان کې د طالبانو لخوا پر ښځو د کار د بندیز په غبرګون کې 500 لویو غیر دولتي موسسو دغه هیواد کې خپل فعالیتونه ځنډولي دي.
سیف د چلدرن یا د ماشومانو د خوندیتوب اداره د ناروی کډوالو شورا او کیر انټرنیشنل یا پاملرنه په یو ګډه خبره شوې خبر پانه کې ویلي چې ل خزینا کارکونکو پرته خپل فعالیت دوام نه ورکوي. سیف د چلدرن موسسه د ماشومانو د حقونو ساتنې سربیره په زرګونه خدزو او ماشومانو ته روغتیایی او روزنیز خدمتونه وړاندې کوي. پاملرنه موسسه بیا تر ډیره ښځو او مینجونو ته روغتیایي خدمتونه د روغتیا په برخه کې د دوی روزنه او درمل وړاندې کوي او داسې نورې پلسګونه موسسې دي چې تر ډیره ښځو او ماشومانو ته بیلابیل خدمتونه وړاندې کوي. مال دوه کلونو راهیسې په یوې کارخونه کې کار کوه. میډه مې ډیر عاید نه درلود، نو زه اړه وم چې کار وکړم. ما به په ورځ کې تر سل یو نیم سل افغانۍ ګټلې چې د میړه له معاش سره به مې ګزاره پرې کوله. اوس چې د ښځینهو پر کار بندیز لګېدلی او له بلې خوا ژمی دی، نه لرګي لرو نه سکاره لرو، ماشومان به مې یخ وهي. موږ له حکومتي چارواکو غواړو چې د ښځو د کار په اړه یو څه وکړي، ځکه چې دوی هم اولادونه لري. د کور مېرمن یم، یو اولاد لرم. میړه مې عملیات شوی. له څو ورځو راهیسې چې طالبانو بندیز لګولی او زه په موسسه کې خیاطي نشم کولی، روزګار مې په سختۍ تیریږي. د خوراک توان نه لرم. کله کله مې زوی غواړي له دوکانه څه ورته واخلم، بیخي ژړا راځي، نه پوهیږم څه وکړم. خو که چیرې د دغو موسسو فعالیت په افغانستان کې بند او یا هم وځنډول شي، نو د ښځو او ماشومانو پر ژوند به یې ناوړه اغیزې څه وي؟ دا او د نورو پوښتنو ځوابونه به د بس له میلمنو واورو. صنعتکاره محبوبه ځاځی چې ګڼ شمېر مېرمنو ته یې کاري زمینې برابرې کړې، او څېړونکي ډاکټره اورزلا نعمت د ټلیفون پر کرښو سټوډیو ته وصلې دي. دواړو ته ښه راغلاست وایم. دواړه ستړي مشئ. اغلی نعمت، نا دولتي موسسو په افغانستان کې د ښځو لپاره په کومو برخو کې کار کاوه؟ مننه شادی جانې، زه باید دا ووایم چې په افغانستان کې غیر دولتي موسسې د تیرو څلوېښتو کالونو په دې خوا فعال پاتې شوي دي. نو د ښځو په برخو کې د دوی تر ټولو د ملاحظې وړ فعالیتونه روغتیایي برخه کې ده. د ماشومانو د روغتیایي په برخه کې یا فود نیوټریشن، د خوراکي توکو د تقسیمولو په برخه کې ده، چې د خپل دغه د ماشومانو د سوې تغذیې حالتونو نه مخنیوی او د دوی د میندو لپاره په دغه برخه کې لارښوونې، دغه یو د ټولو اساسي خبره ده. اغلی ځاځی، تاسې هم یو موسسه لري او یو شمېر مېرمنو ته مو کاري زمینې برابرې کړې دي. ستاسو له نظره په افغانستان کې دا څه کورني او بهرني غیر دولتي موسسې چې کار کوي، دوی ښځو ته په کومو برخو کې خدمتونه وړاندې کوي؟ ستاسو معلومات څه دي؟ شهزاد جان، دغه ستر بنسټونه چې و یا موسسې انجوانې، دغه ستر رول لرلو په د افغانستان په اقتصادي کارخو کې، ځکه چې د تیر حکومتونه هم چې په افغانستان کې تیر شوي دي، د هغوی د ډېر خدماتونه نه تنها لکه چې په خار منځ کې په ولسوالیو کې په کلو کې د هغوی شاته پاتې شوي دي. نو دغه موسسې وي چې کومکونه یې رسول، په سي بخشونو کې، په عامه روغتیاو بخشونو کې، په تعلیم ایسو کې، چې ډېر لکه د خار نه لرې منطقې، لکه چې د ټولو ولایتونو ولسوالۍ دي، کری دي، کلي دي، چې زما کار هم دغه په بخش کې دی او ډېر ښځو سمو کار کوو په د بزنسو کې یا کاروبارو کې، په تجارت بخش کې، چې په دې بندیزونه چې لګول شوي دي اوس فعلا په د څو ورځو کې ډېر منفي اغېز درلوده. اغلی نعمت، د دغو موسسو فعالیت د ښځو پر ژوند څومره مثبت اغېز لرله، په ځانګړې توګه هغه مېرمنې چې په لرو پرتو سیمو کې ژوند کوي، شتون او د دغو موسسو فعالیت دوی ته څومره مهم و؟ د کلیوال په سطحه کې، د کلیو په سطحه کې، او مخصوصا په لرې او پرتو سیمو، کومو سیمو کې چې دغې موسسې
لاسرسی درلودلې چې په هغه ته فعالیت وکړي او کار وکړي. د دې فعالیتونه ډېرې زیاتې د ملاحظې وړ اغېزې درلودلې دي. مونږ په زما پخوانۍ اداره کې چې کوم ما کار کوو، ای آر یو یا د افغانستان د څېړنې او ارزونې اداره، مونږ یو څه څېړنې کړې وو د دې په برخه کې چې د یو لوی پروګرام چې د همدغه اقتصادي فعالیتونو په برخه کې وو، په هغه کې وګورو چې دغه فعالیتونه څه اغېزې لري. او د دې ارزونې په نتیجه کې مونږ په دې متوجه شولو چې تر کوم حده پورې د نه یوازې د په افغانستان کې په دغه محلاتو کې چې دغې مؤسسې کار کولې، نه یوازې د ښځو حالت بلکې د هغو منطقو کې، هغو سیمو کې د کورنیو او د خپله د کلیوالو حالت کې بدلون راغلی وو. په طور د مثال دیو یو سیستم، یو پروګرام وو چې قرضې ورکولې د ښځو لپاره، اوس هم دا فعال دي په بعضې منطقو کې چې ما اورېدلې دي. د دې قرضې په اخیستو سره یوه کورنۍ چې د ښځو په مشرتابه باندې دی، یعنی چې یوه کونډه ده یا یو څوک دی چې مثلا د دې هغه نارینه د دې توان نه لري چې کار وکړي یا فعالیت ولري، اقتصادي فعالیت ولري، دغې ښځینه ته دا ټول نور د کلیوال په سطحه کې خلکو یو څه پیسې سره راټولولې او دې ته یې قرضه ورکولې چې دا یو فعالیت شروع کړي. دی به یو فارم یا د چرګو چرګانو یو فارم یا د شاتو د مچیو فارم، دغسې فارمونه یې جوړول. د دې په نتیجه کې دی به مارکیټ ته تله، خپل هغه کوم تولیدات چې وو هغه به یې خرڅول. د هغې په نتیجه کې دې ته به بېرته عاید راغله. دې چې عاید یې ورته رسېده، دې عاید نه بېرته دا قرضه یې ورکوه په همدې صندوق ته، د دې صندوق نه بیا دا خلکو ته تله. یعنې داسې یو اقتصادي فعالیت چې دې کې هم د افغانستان هغه کوم رسمونه او دودونه چې دي هغه په نظر کې نیول شوي وو، هم پکې هېڅ کوم بل محدودیت د حقوقي او د قانوني په لحاظ باندې نه وو، او هم د بلې خوا د دې ښځو په ژوند کې، د دې کلیوالو د دې ولسونو په ژوند کې یو څه تغییرات راغلو د دې په نتیجه کې. مننه محبوبه جانې، تاسو چې له کومو غیر دولتي موسسو سره راشه درشه لرئ په اړیکه کې، د هغو موسسو فعالیت څومره د ښځو پر ژوند مثبت اغیزه لرله؟ شازیا جان، څرنګه چې تاسو موږ خپل ټول خلک پیږو، د موسسې ټول د بزنسو په بخش کې او د تجارت او اقتصاد په دغو بخشو کې ډیر کار کول، او هغو موسسو سم چې موږ کار کول هغوی ډیر اساسي رول لرل. څرنګه چې ډاکټر صاحب وویل، هغوی کومکونه کولندې ښځو پاره لږ غونتې کومکونه ورته کول، تا د هغوی خپل یو کاروبار شروع کړي، د هغوی ته لکه فني او عرفایي ترنینګونه یې ورکول، برنامې کورسونه یې ورته نیول او ترنینګونه یې ورته ورکول، آموزشي او ظرفیت سازي برنامې ورکول. په کلو کې چې موږ هلته کار کوو، د ښځې په ډیرو به قسمتونو کې لکه د په باغچه د قسمتونو کې، په مالداری کې، په زراعت کې، په پروسس د غذایی موادو په پروسس کې، په قالین بافیو کې او په لاسي کارونو کې، دغو ټولو کې د موسسو د ښځو ته هم ظرفیت سازي او آموزشي برنامې ورته نیولې، او حق نه بود دغوی ته لږ غونتې مالي مرستې کولې تا د ښځې وکولی شي دغه خپله کارخانه منځته راوړي او خپل کاروبار شروع کړي. د ټولو موسسو همداسې ښځو نه لاسنیوی کول. او تاسو فکر وکړئ که په یو کور کې یو فارم جوړ شي یا یو کارګاه جوړ شي، نو یوې ښځینه هغه فامیل کې کور کې چې لس نفره یا اته ډېر اوسط اووه نفر امداد کېدل او دغوی ته مرستې کېدلې، او هر فامیل اقتصادي وجنو ته مرسته کېدله، چې دا ډېر رول لرله. موږ د څو کاله کېږي چې د په موسسیو سره کار کول، دغه موسسې چې وکول شو اول کې زه خپل کاروبار شروع کړم، او ما په وسیلې نه نور ښځې همداسې په دغو برنامې کې شامل شي، او تر ننه تر اوسه د ښځې اوس خپل خودکفا شوي دي، د آموزشونه یې خستي دي، علم پیدا کړی دی. تاسو خپل ښه پوهېږئ چې په کلي کې او په لرو ځایو کې ښځې په تعلیم نه، علم نه او درس نه هغوی محرومه وي. نو دغوی موسسې په ډېرو بخشونو کې، حتی په سواد آموزیو کې، په تعلیم بخش کې ښځو ته مرستې کولې، برنامې درلودلې. مننه کوربدان. نو اغلې نعمت، اوس چې یو شمېر موسسو خپل فعالیتونه ځنډولي او ځینو نورو هم ویلي چې له ښځینه کارکوونکو پرته خپل فعالیت ته دوام نشي ورکولی، که دا حالت همداسې دوام پیدا کړي، نو کورنۍ خصوصا ښځې څومره زیانمنېدای شي؟
شاهزادانو زه باید دا ووایم چې که دغه حالت دوام وکړي او دغه بندیز ادامه پیدا کړي نو د دې ډېر زیات احتمال شته دی چې دا په د خپله د ملل متحد چې اوس په دغه موضوع کې دغه بندیز کې د ملل متحد اعضاوې شامل نه دي کیدای شي چې یو هغوی هم دغه فشار راوړي چې خپل کارونه فعالیتونه ملل متحد رابندې کړي نو دا به تر ټولو په دغه حالت کې چې افغانستان یو لوی کړکېچ سره مخامخ دی او د قحطي د ژمنۍ د یخنۍ د وجې نه چې څه ستونزې او مشکلات دي او اقتصادي ستونزې چې کوم کسان لري په میلیونونو اوس خو په دغه بین المللي کوم پیسې چې راټولېږي د افغانستان دغه اوسنۍ کړکېچ ته دې باندې دا بحث کېږي چې تقریبا د 20 میلیونو نه زیات خلک د لوږې سره مخامخ دي د افغانستان تقریبا د 50% نه زیات خلک په لوږې سره مخامخ دي او دیو دغه کومکونو دغه مرستو ته ضرورت لري نو که په یو حالت کې په یو وخت کې دا ټول مؤسسې خپل دا کارونه بند کړي نو دا ملل متحد په یوازیتوب باندې نشي کولای چې ټول افغانستان ته کوریج وکړي او هغه وخت کې موږ به وګورو چې دولسونه به اوازونه اوچت شي په دې چې هغوی باندې د اغېزه مستقیم همدغه ده چې یو روپۍ مورته نشي رسېدګي کېدلی یو څه امکانات هم ورته نه راځي لاسته او هغه کوم اقتصادي پروژې هغه کوم پرمختیایي پروژې چې اوس اساسا د بشري د مرستو تر څنګ خپل فعالیتونه او کارونه شروع کړي وو د دې لپاره چې د افغانستان د پرمختیا نه مخنیوی ونشي هغوی به ټول په ټپه ودرېږي نو د دې هغه تر ټولو لوی زیان د افغانستان خلک د افغانستان ولسو ته په افغانستان ولسونو کې د ټولو نه ډېر آسیب پذیره خلک چې دي هغې ته رسېږي چې دوی کې هم ښځینه شامل دي او هم نارینه شامل دي ځکه خلاصه ښځینه خو یوازې ځان ته کار نه کوي خپل کورنیو ته کار کوي خپل اولادونو ته کار کوي خپل فامیل او خپل کوم کسان چې د دوی تر مسؤلیت لاندې دي هغو ته کار کوي نو که چېرته دغه کومکونه بند شي نو خامخا دا یو لوی ټولنیزه ستونزه منځته راوړي او د حکومتي چارواکي نه چې اوس خو دوی ته ډېر دا موضوع ساده ښکاري د دیو د ولکیو د دیو د حاکمیت بل یو چیلنج دغه څنګه وګرځي دی کوم مقابل کې به مؤسسات نه راپاتېږي د مؤسساتو کار دی نه د مؤسسات ډیر غیر سیاسي او غیر انتفاعي اداري دي چې هغه هیڅکله په سیاست کې نه داخليږي او د هغه منډیټ یا هدف دا نه چې په سیاست کې دیو داخل شي لیکن ولسونه به د دې د غاړې ونیسي چې تاسو ولې دغه امکانات او دغه کومکونه په موږ باندې بند کړل مننه نو محبوبه جانې ښکاره ده چې د طالبان حکومت په هیڅ ډول نشي کولای هغه خدمات چې نا دولتي ادارې وړاندې کوي یا وړاندې کول په ډیره کم اندازه هم وړاندې کړي نو فکر کوي په دغه حالت کې څه کېدلی شي چې دغه موسسې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي څرنګه ګورې چې حکومت په دې کې چې خلکو ته دغه سي او ټول خدمات ورسوي ناکام وو د تر تېرو حکومتونو پرته او تر اوسه حکومت پورې تاسو خپل ډېر ښه پیګوي که په لرو منطقو کې چې لاړ شئ زموږ د عرفي مسالې چې دي هغه خلک نارینه کارمندون ته اجازه نه ورکوي چې هغوی ښځو ته د خدمات وړاندې کړي تاسو کار اوس فعلا هم چې دغه زموږ کارونه چې په تعلیق راغلي دي او زموږ کارونه چې بند دي مو نارینه کارمندان چې هغه وخت چې ځي د هغوی ساحې ته نو هغوی ته اجازه نه ورکوي هغوی ورته وایي چې سوی تاسو خپل خزینه انجینرانی را ولی په دې شرایط کې چې تاسو بهتر ټول پی ګوچ زیاتر موسسې لخد سره کار کوي نو که خزینه کارمندان نه نو موسسې هم کار نه کوي نو په داسې کې د لشي چې حکومتونه په دې خپل بندیز چې لګولای دی بیا دغه یو ور بیا په دې فکر وکړي او دا بندیزونه لري دی په دې ډېر لپاره چې د موسسې خپل کارونه بیا سر نه واخلي نور بل لار نه لري په شرایطو کې مننه هغه نعمت تاسو سپارښتنه څه ده آیا کومه لار سته چې دغه موسسې وکولی سي بیا هم خپل فعالیتونه ته دوام ورکړي کومه موسسې چې د دغه محدودیت یا د دغه بندیز سره سره متحد دي ته پاتې شوې دي چې کار وکړي هغه دی باید دې باندې متوجه اوسي چې دا د دې اوسنۍ چارواکو ته دغه یو روحیه ورکوي چې یعنی موږ ته د افغانستان آسیب پذیری او د افغانستان د خلکو مخصوصا د ښځو هغه ستونزې په نظر کې لومړیتوب نه لري
نو په دې معنا چې دغه کوم مؤسسې چې خپل کار سټاپ کړی دی یا بند کړی دی هغې غواړي چارواکي دې ته متوجه کړي چې ګورې پرته د ښځو نه موږ نشو کولی خپل فعالیتونه او خپل هغه سروسز خلکو ته ورسوو. زه په ټولنیزو رسنیو کې د طالبانو عکس العملونه ګورم او دوی ډېر یو بې بنیاده خبره کوي چې بې بنیاد یا بې رابطه خبره کوي. په حقیقت کې بنیاد شاید ولري دا خبره، ځکه زه پوهېږم چې په افغانستان کې تاسو پوهېږو چې اوسنی وخت کې ډېر لوی ستونزه تر ټولو لوی ستونزه بېکاری ده. او د طالبانو بعض کسان په صفوفو کې البته دا بحث روان کړی دی چې ولا دغومره نارینه و چې بېکار دي خو دغه ښځینه د کور کې کښېني دغه نارینه دي دا مؤسسې کار ورکړي. نو دا ډېر یو بې منطق او د منطق نه لرې یو بحث دی چې داسې یو روحیوي، ځکه چې په اوسط ډول باندې یعنی هغه کوم غیر دولتي مؤسسې چې مختلف فعالیتونه ترسره کوي تر 30% زیاتر ښځې په کې کار نه کوي. همدې لپاره چې ولسونو ته زمونږ ښځینه وو چې په ولسونو کې په مختلف منطقو کې دي هغوی ته رسیدګي وشي کولی. برخطنه زما دا ده چې طالبان دې زر تر زره د یو بشري کړکېچ نه خپل سیاسي فایده اخیستنه بند کړي. سه مېرمن خبرونه اوري. ډاکټران وایي خځې د نارینه و پرتله ډیر خوب ته اړتیا لري، ځکه چې دوی د نارینه و پرتله 40% ډیر د بې خوبۍ له ستونزو سره مخامخېدی شي. د ډاکټرانو په خبره په ښځو کې ژور خپګان، میندواری او بیا د ماشومانو پالنه د بې خوبۍ له عمده دلایلو څخه کېدی شي. له ډاکټر سفیر زدران اورو چې ولې مېرمنې تر ډیره د بې خوبۍ له مشکل سره مخامخېږي او حل لارې ورته څه دي. په دې باندې رسرچونو خپل نظریات ورکړي دي چې د دې نظریات څخه یو هم د دوی دغه حملګي ده د میاشتنۍ مریضي ده یا وروسته د عمر په تېرېدو سره د میاشتنۍ مریضۍ بندېدل دي. او بیا په دوی کې خو چون دغه د میاشتنۍ مریضو په اساس باندې په دوی کې د آیرن ډیفیشنسي یا د اوسپنې کمبود یا کمښت منځ ته راځي، چې دا خپله بیا د کمبود په موضوع کې په یو شمېر دغه هورموني تشوشات منځ ته راولي. او بل د وظیفې د لحاظه ښځینه طبقه یا مېرمنې ډېرې مصروفې دي، په کور کې کار کوي، په دفتر کې کوي، د ماشومانو سره مصروفې وي. یعنی دوی داسې منظم خوب نه لري چې وایي چې په دې وخت کې دوی استراحت پکې. نو په دې اساس باندې دغه نظریات یې ورکړي چې د دوی د بې خوبۍ یا د خوب د بې نظمۍ سبب ګرځي. نو ډاکټر صاحب، بې خوبي مېرمنو ته کومې روغتیایي ستونزې پیدا کولی شي؟ څومره ورته خطرناکه ده؟ په صورت مون سره خو دوونه ته نه ساته پورې باید یو سالم انسان خوب ولري. او په ښځو کې بیا ښودلی ده چې کم از کم دوی د 10 دقیقو د 5.5 زیات خوب ولري. نو دا د بې خوبۍ برکه باید ووایم چې یو شمېر مرضونه رامنځته کولی شي چې د دې جملې څخه قلبي مریضې دي چې موږ ورته اسکیمیک هیډ ډیزیز وایو، چې په عامه اصطلاح باندې موږ تاسو خلکو ورته د زړه د والونو یا د رګونو بندېدل وایي. او په زمن کې ورسره د شکر باندې هم اثر وتلی شي. نو دا ښځو کې عموما دوی ډېر فرون یا مساعد دي انزایټي ته، ډیپریشن ته، همدغه مشکلات هم اثر وتلی شي. ډاکټر صاحب، په هر کور کې ښځې د کور د کارونو، د ماشومانو د پالنې لپاره او یا همته وظیفې ته د تګ لپاره له ټولو نه سهار وختي له خوبه پاڅېږي او د شپې هم بیا دوی ناوخته استراحت کوي چې له امله یې نشي کولی هغه خپل خوب پوره کړي. نو په دې برخه کې ستاسو سپارښتنه د کور نورو غړو ته، خصوصا د کور نارینهو ته څه ده چې دوی څنګه کولی سي مېرمنو سره مرسته وکړي چې حداقل په یو کور کې یوه مېرمنه 1 ساعت یا 2 ساعت خوب وکړي؟ اصلا خو د ښځینه یو ځل باندې دوی ډېر کار کوي، ډېر څه کوي او دوی اکثره وخت انعطاف منونکي وي. او دوی د نارینه او په طلا باندې د خپلو موضوعونه ډېر کار اخلي. نو ښه خبر خو دغه ده چې په کورنیو کې که د دوی مېړونه وي، که ورونه وي او که پلارې وي، نور وي، دوی سره باید ډېر کومک وکړي. دوی د تقسیم اوقات په اساس باندې باید منظم کار وکړي او منظم خوب ولري، ځکه چې دوی اکثره وخت هغه مېرمنه چې دوی ماشومان لري شپه سبا کوي د ماشوم سره او سبا به ځي دفتر ته یا درس ته. نو دغه امکان لري چې د خپل ماشوم په تربیه باندې د دوی ډېر تاثیرات ولري. ولې چې که کومک ونه کړي
د یو ماشوم د سالمه تربیه د هغوی صحت خصوصا د هغوی دپاره شیدې ورکوي او که چېرته بخوبي دوامداره شي د شیدې په ورکولو کوم تغیرات راځي شاید شیدې بیخي ورکې شي او شیدې چې نه وي د مور شیدې چې کومه ګټه لري په دنیا کې تر اوسه پورې داسې شیدې نه دي جوړ شوي چې د مور د شیدې په قسم باندې ګرمې وي تعقیمې وي او کوم انټیبادیز لري په هغوی کې موجود وي کوم خند چې موجود دی د مور په شیدې کې په نورو شیدې کې دا امکان نه لري او د اقتصاد نظره دوی هر وخت آماده دي ارزانه دي بې جنجاله شاید نو په دې اساس باندې که وغواړي چې دوی ماشومان صحتمند وي مورګانې صحتمند وي دوی سره باید په روزانه کارونو کې ډېر کومک وشي او دوی دپاره یو خاص وخت استراحت ورکړل شي او استراحت وکړي. ګران اوریدونکو، په کندهار ولایت کې یوې پیغلې مقدسه رویال په خپل ګاونډ کې د ښځو وړتیاو ته په کتو په خپل لګښت یو روزنیز مرکز ورته جوړ کړی. دغه مرکز کې لسګونو ښځو ته خیاطي، ګلدوزي او نور لاسي صنایع ور زده کوي. مقدسه هیله لري چې د دغو مهارتونو په زده کولو به دغه میرمنې د خپلې کورنۍ اقتصادي ملاتړ وکړي. ما چې په خپل کور کې د خیاطي کوله او کالیګان می جوړول، ما د کور د دروازې د پاره یو لوحه جوړ کړل. پر هغه لوحه باندې زما د کالو د جوړولو د خرڅولو یو اعلان و. نو دلته ډیر داسې خوندې ما ته راتللې چې ویلې موږ غواړو چې خیاطي زده کړو. چا به ویله چې موږ په خیاطي کې د خیاطي سره ډیر شوق علاقه لرو. چا به ویله چې زه دونه وس نه لرم چې کالي خیاطه یوسم. چا به ویله چې زه ودیږم، واده مې دی، زه غواړم چې خیاطي زده کړم او هلته بیا زه د خیاطي د مشکل سره مخامخ نسم. نو دې غوښتنې ته په کتو سره ما چې خپل په کاروبار کې څه ګټه لاسته راوړې وه، څه مې ګټلې وه، هغه ګټه مې ټوله راواخیستله. خپل په کور کې مې یو غټ سیمپ د دې دپاره جوړ کړي، ماشینالات مې برابر کړله او هغه مواد چې په خیاطي کولو کې د خیاطي په کارولو کې کاریږي هغه مې برابر کړله. اوس ماشاءالله زه داسې شاګردان لرم چې کم ډیزاین زه دوی ته د عکس د لارې ښکاره کړم، دوی کولی شي چې هغه جوړ کړي. هغه شاګرد چې ستنې ته یې تار هم نسوی اچولی. دا چې ما خپل کار د صفر څخه شروع کړی و او اوس مې ډیر پرمختګ هم پکې کړی دی، نو ما غوښتل چې د دې کار تر څنګ تاسې نورې خوندې چې هغه هم غواړي کار وکړي، خپل ټولنې ته کار وکړي، ځان ته کار وکړي، د هغو دپاره هم د یو کار زمینه برابره کړم. تاسې میرمن خبرونه ته غواګی است. افغانستان کې لزده کړو د انجونو د راګرځولو فرمانونو ته په خبرګون د نغمې په ګډون یو شمیر افغان سندرغاړو خپل غږ اوچت کړ او دوی ته د تعلیم د حق د ورکړې غوښتنه کړې ده. تر ټولو وروستۍ سندره د ګودر ځاځي ده. قیامت دل استړل خدای ته بوزم، لکره وار بدنه ولې خدای ته بوزم. په دنیا زمونږ د خویندو پر مخ د خوندزی او په هانتون د دروازو د تړلو په خبرګون کې چوپتیا هم راته ممکنه نه و، سخت و، نمې شو کولای. او بل دا چې مقابل لوری هم هیڅ ډول منطق او تعقل نه مني، نو مجبور شوم وایم چې په قیامت باندې لاس تړلی خدای ته بوزم. ما فقط د هنرمند په حیث خپل رسالت په یوې وړې زمزمې یو څه ادا کړی او بس. قدرمنو اوریدونکو، میرمن خبرونه هم دومره وه. پاینده څرګند د اسماعیل سعادت تر څار لاندې جوړه کړي. ما شازیه حیات درته وړاندې کړه. خپل نظرونه وړاندیزونه د واتساپ نمبر 00 4 0 4 0 یو درس ته رالیږئ سي. تر بلې خبرونې تاسو ټول په لویه لاس پارم. ښه وخت ولرئ.